په هېواد کې د کرونا ویروسو په ډېر سره حکومت د ویروسو د کابو کولو مدیریت له رامنځته کېدو خبر ورکړی. ولسمشر محمد اشرف غني ویلي حکومت به په ټول وخت او ځواک سره د کرونا ویروسو درېیمه څپه مدیریت کړي، خو په دې برخه کې د خلکو همکاري هم اړینه ده. له دې سره د روغتیا وزارت د وروستیو معلوماتو له مخې په تېرو 24 ساعتونو کې 1300 کسان په دې ویروسو اخته او 6 نور مړه شوي دي. په هېواد کې د کرونا ویروسو درېیمه څپه او له امله یې زیانونه د هغه ویروسو چې نړۍ په ګونډو کړي او دلته په افغانستان کې هم درېیمه څپه رامنځته شوې ده، خو حکومت وایي د کرونا ویروسو د کابو کولو لپاره یې بشپړ چمتووالی نیولی. دولت جمهوری اسلامی افغانستان با تمام توان خویش تلاش میکند که تاثیرات موج سوم کرونا را در کشور مدیریت کند و عواقب منفی آن را به حداقل برساند، اما سهم مردم در مدیریت این آفت که شامل مراد نمودن تدابیر صحی و وقایوی و انجام مسئولیت های اجتماعی است مهم می باشد. ولسمشر محمد اشرف غنی ویلی د هېوادوالو په ملتیا هڅه کوي ترڅو د ملي دسترخوان لمن پراخه کړي، خو هېوادوال بیا وایي چې د ملي دسترخوان د فساد رامنځته کېدو او د ځانګړو کسانو د جیبونو ډکولو لپاره رامنځته شوی پلان دی. له دې سره دوی د ښوونځیو او پوهنتونونو پر تړلتیا نیوکه کړې، ویلې دي بندیزونه باید ټولیز وي. همدارنګه ځینې نور بیا د کرونا ویروسو د ډیرکت پاک له اندېښمن دي، وایي هېوادوال باید له ماسک څخه کار واخلي. ماکس بسیار خوبه، ماکس به خاطر ریزی خوبه، هم وطنان عزیز ما صحتمند هستن، هم یک کسی اگر مریض باشه خدا ما صحت مریضی رو جلوگیری باشه، ماکس چیز خوبه، باید مردم اینو جدی بگیرن. اگر قرنطینه می شود باید سر تا سر افغانستان شود، این مختص و خاص برای دانشگاه یا پوهنتونا و مدارس یا مکاتب گرفته نشود. ما می بینیم مندوی و جاهای پرازدحام هستند. له کابل لرې په بلخ ولایت کې بیا د کرونا ویروسو درېیمې څپې هم ډېرې اندېښنې رامنځته کړې دي. د بلخ روغتیا ریاست اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ بولي. د مزار شریف په اړوند 50 بستریز روغتون کې هم د ځینو روغتیایي توکو له کمښت خبر ورکړل شوی دی او هېوادوال په دې برخه کې نیوکې کوي، په ځانګړې توګه د اکسیجن پر کمښت. که تا 10-15 روز دیگه وضعیت بحرانی است، وضعیت سرخ است. میفهمین ولایت بلخ امیال و در کتگوری دوم و سوم در سطح افغانستان بعد از کابل و قندهار قرار دارد. مشکل ما اینه که اکسیجن رسیدگی نمیشه برش، اکسیجن امیال ندارن، یک دان اکسیجن است که هم خلاص شده رئیس. د کرونا ویروس په داسې حال کې په هېواد کې د ډېرښت پال کې دی چې ډېری هېوادوال روغتیایي سپارښتنو ته پاملرنه نه کوي، په بې باکانه ډول او له ماسکه پرته د ښار په ګڼې ګوڼې سیمو کې تګ راتګ کوي. له ډاکټر صاحب فرید الله عمری څخه مې پوښتلې چې د کرونا ویروس درېیمه څپه یا هماغه مخکینی ویروس دی که نه، بڼه یې توپیر لري او د مخکینۍ په پرتله ګواښونکی دی؟ دوی په ځواب کې ویلي بلې وردک صاحب، یو ډېر ښه سوال او یو ډېر ښه ټکي ته مو اشاره وکړله. دغه اوسنی ویروس چې دا په دې کې فرضیې شتون لري، یعنې دا څېړنه یا تحقیق تر اوسه پورې مکمل شوی نه دی چې د هغې ریزلټ یا هغه نتیجه زموږ سره په معتبره سایټونو کې لکه د هم د WHO د خوا نه یا د CDC د خوا نه شریکې شوي وي، لیکن دې ته موږ تاسو چې جهش یافته یا لندنی نوه وایو، دا خپله باندې د ویروس په جین کې تغییر راغلی دی، یعنې د هغه دوا مقابل کې او همدارنګه د هغه محیط مقابل کې چې مخکې ویروس مقاومت نشوای کولای، د هغې مقابل کې دا ویروس مقاومت کوي درېیم فصل کې او علاوه دې نه او بیا ځله ته هغې ویروس نه ده خطرناک په دې مفهوم دی چې سرایت یا انتقال ډېر سری دی. او را به شو واکسینو ته چې خوشبختانه که ووایو وردک صاحب، واکسین دغه درې وړه فصلونو کې موثر و، یعنې هغه واکسین خو بالخصوص په بار دوام کې خو شتون نه درلوده د څېړنې لاندې و، لیکن که چیرې هغه نوه د ویروس چې په اول دوام فصل کې وه په درېیم فصل کې هم راشي، په هغې مقابل کې هم تاثیر لري او په درېیم فصل کې هم تاثیر لري. او وردک صاحب، یادولو وړ دا خبره ده چې په ډېر تاسف سره ووایو که بدبختانه ووایو، زموږ هغه خویندې وروڼه چې په مخکینۍ مفکوره باندې لګیا وو چې اول خو دغه ویروس چې ده دغه یو اقتصادي پروژه را په دې نظر باندې و
بیا به ویل چې دا ویروس مسلمانان نه سی په دې نظر وو، بیا ورسته ویل چې دا واکسین چې دی دغه د موږ د منځه وړي او دا واکسین هیڅ ګټور نه دی. نو خپل خبرې راټولوم وردک سي، واکسین ډېر یو ښه مسرایت لري، بالخصوص په افغانستان کې هغه د اکسفورد واکسین چې هند کې د هند ته دغه جواز ورکړ شوی و هغه افغانستان ته راوړل، دوی ډېر ښه تاثیرات لري. فعلا اکثر از موږ هغه ناروغان شفاخانو ته مراجعه کوي چې د غیر تاریخچه اخلو، کوم کسانو چې دا واکسین ترسره کړي دي، یعنی نیسي مبتلا کیږي په دې ویروس باندې، لیکن دی عادي زکام په شکل باندې په دې باندې تیر شوی دا ناروغي. او ډاکټر صاحب، اوس څنګه چې تاسو ورته اشاره درلوده، د تیرو ویروسو په پرتله دریم پړاو کې دا ویروس بله بڼه لري، آیا شونه ده که څه هم تیر ویروس څه ناڅه کابو شوی و، شونه ده چې د دغو ویروسو په کابو کېدو سره بیا یوه بله بڼه رامنځته شي او دغه ستونزه به تر کله دوام لري په نړۍ کې؟ مننه وردک صاحب. ریښتیا هم لکه څرنګه چې په اوایلو کې هم تاسو د محترم رسنیو له خوانه او همدارنګه د عامې روغتیا محترم وزارت په وار وار وویل چې کووید 19 یا په عوامه اصطلاح د کرونا ناروغۍ دا پاندمی چې راغله په ټوله نړۍ کې، دا به زموږ سره په کلو کلو شتون لري. دا یعنی دې امکانات نشتري چې هغه په یو کال کې مهار شي، د منځه لاړه شي، یا په دوو یا درې کالو کې. بنان په دې اساس کرونا د موږ سره خپل ځان نه برابروي، موږ باید د هغې سره ژوند خپل ژوند عیار کړو، د هغې سره خپل تګ راتګ طریقه روش آیین دا ټول ورسره برابر کړو. نو داسې ویلی شم، په قطعي ډول ویلی نه شم چې څومره وخت به ادامه پیدا کړي، لیکن چې هر څومره وي وردک صاحب، موږ باید هغه خپل اهتمامات ونیسو. موږ باید همیشه دا فکر کې اوسو چې د کوره اوسو، د کرونا خطرناکه وژونکي او بیکار ناروغۍ شتون لري، باید د هغې د وقایع په خاطر باندې چې کوم سپارښتنې تاسو موږ ته کوئ یا د عامې روغتیا محترم وزارت یې کوي، هغه باید درواغجن ونه ګڼو، هغې ته په درواغجنه سترګه ونه ګورو او هغې ته احترام وکړو او هغه عملي کړو. که چیرې مو دا کار وکړ، نو زه په دې باندې مطمئن یم انشاءالله وردک صاحب چې د دغه درېیم فصل نه به هم په امون پاتې کیږو او همدارنګه په ژوند کې به په راتلونکي کې به هم دا توانمندي او دا قوت په ځان کې به پیدا کوو چې دا بیخي د افغانستان له خیر سره مهار کړو. او ډاکټر صاحب، ډېره زیاته مننه. د وروستۍ پوښتنې په توګه، د ښوونځیو پوهنتونونو او د زده کړو د مرکزونو رخصتول د کرونا ویروس په مخنیوي کې څومره ګټور بولئ؟ په داسې حال کې چې هوټلونه که څه هم د ښاروالیو د دولت له لورې منع شوي دي، خو بهرني څراغونه یې ګل وي، دننه په هوټلو کې د ودونو مراسم ترسره کیږي، همداسې په ښار کې ملي بسونه او کاسټري موټرونه دي چې ډېر خلک سسریک پسریک دي، نو د پوهنتون نو د ښوونځیو رخصتول د دغو کرونا ویروسو په مخنیوي کې څومره ګټور بولئ؟ دغو مسایلو ته په نغوتې چې کوم ما ورته اشاره درلوده. وردک صاحب، بیا هم مننه، ډېرو ښه ټکو ته مو اشاره وکړ. موږ همیشه هغه طبقه ټکوو چې په هغه باندې زور بر وي، په هغه باندې برلاسي وو. یعنی دلته رځم، بیا هم خپل خبر راټولومه چې کله مکتوبونه یا د معارف وزارت یا د تحصیلات عالی وزارت رخصت شولا، یعنی دا په دې مفهوم نه و چې موږ کرونا هغه په انتقال یا په حساب باندې وقایه مراد کړه او موږ قرنطین مراد کړه، دا پیښې به کمیږي. دا کیدای شي شاوخوا 50% تاثیر ولري، لیکن دغه نن بیګه هم زما دوستان دي چې ما ته وایي نن بیګه موږ هوټل وادونو ته خبر یو، در حالی که چې منشد کرونا منشد که در دریم فصل د کووید 19 همدغه هوټلونه د جمعوری د هغه جمعیتونه یا هغه جمعوری د خلکو چې په مختلف محفلینو په سیاسي لحاظ یا په اجتماعي لحاظ ترسره کیږي، د هغو نه انتقال پیدا کوي، د موږ واقعات د هغو نه زیاتیږي. بنان په دې اساس باندې که چیرې نور ښاروالۍ هوټلونه، رستورانتونه، د اوبازه حوضونه، په دې تر څنګ د فاتحه خانۍ سالونونه په دې کې قرنطین رامنځته نه کړي، دا یوازې د معارف وزارت او د تحصیلات عالي وزارت چې کومې قرنطینونه په مکاتب او پوهنتونونو کې رامنځته کړي دا بسره نه کوي، او دا موږ نشو کولی چې په دې باندې په ټوله کرونا په حساب باندې په افغانستان کې قرنطین کړو او خپل واقعات را ټیټ